Surat Inshiraah, Surat Inshiraah da Makki Surat te, Dursam number of Nuzul ke Surat Dukha Fasih de, aur Tartib ki Salur Nabidiye 94 number. Padhi Surat ke Tasaliwa, Makki Surat ke Tasaliwa Nabi Islam ta, to Padhi Surat ke Tahadus be Niamat bayani da, Diyo Inor Pasih Ravna. دویم واجہ مخی طور کے خطاب خصوصی ہو نبی علیہ السلام تھا دلتا عام مومنان تا خطاب دے چی بیانو کنی در امرہ بد مخی طورت کی وم آیت کی واجہ کا ظالم واجہ دا کا ظالم فہدا دلتا آیت نمبر ایک کوئی مادر لسینہ قرآن تفرانے سے دا سالورم رابط مخی طورت کی اتم نمبرات کی واجہ دا کا عائل فغنا دلتا سالورم نمبرات کی وی مادر لدرجو چا تکڑ دا ورفانا لکا ذکر بل امتیاز مخی صورت کی سالورم نمبرات کی ہوئے والا الاخر تخیر لکم الاولا ان دلتا دور پانچی کوئی انما العسر یسرا انما العسر یسرا یا مخی صورت کی ولسم کی ہوئے واما بنعمت رب فحدث ان دلتا دور روم کوئی چی فارغ شی دی عباداتنا نو بیان شروع کا مقصد دو صورت دے تحدث بے نعمت یا ترغیب ورکی بیان تا چی اظہار دے نعمتوں کا دی صورت کے پزار مان خطاب کر نبی اسلام تھا خبراتن علماء دو امت تی خواہ دکہ دا جانشین دا پیغمبر علیہ السلام دی علم نشرہ لکھ حساد رکھ امنگنا کلاوکڑی سینستا قرآن تا انچہ اللہ قرآن تا کینو علم علیہ سے قرآن دے دکھ نو خلق دے بیانوں کا نا وادا نان کوید رکھ علی رکھ منگتانا بوجھتا پتا بانی بوجو معاشرہ غراب اور چل دلن در سن انو اللہ نا بوج لرک قرآن در کن بیانو کنو سن بوج لرکو اگا رسمون رواجون غلط یقین در خال کو آلے رکوا اللہ دی آگا بوج انقض دھارکا چماتول استاشا ورفانا لکا ذکر اپور اگا مطالب بیانستا نوک نبی اسلام سر لگے نو مطلب چی لا الہ الا اللہ پس محمد رسول اللہ دی اور کہ نام مسلمانوں سے رہ گئے ہیں وہ دا قرآن وظہر لگی وَذَكَرُونُ اللَّهَ فِي مَنْ عِنْدَهُ اگر حدیث کی طرح دی دی قرآن وظہر تذکیر اسمان نبرا عرش تخق اللہ کی فَإِنَّمَا الْعُسْرِ عُسْرَ فَتِقْنَنْ سَرَ سَخْتِعَنَا سَانْتِ عَدَا يَقْنَنْ سَرَ سَخْتِعَنَا سَانْتِ عَدَا العُسْر بانے لی پلام داخل دیں دوار دا عُسْر بانے مدون دعا تیز تنوین وی او سر چی دو در علی پلان چی پی یو اسم بان راشی نو رنبی چی کو مانے دوی مو آغا مانے او چی دا زبرون راشی یسرن لکسن چی رین نو دی رنبی با بدلی دوی با بدلی نو گو رای پا دنیا کی تکلیف پی یو دے صرف پا دنیا کی این دمار او سرین دو یسرن رنبی اسر نمبر دو دنیا تکلیف دو دویم نم دو دنیا تکلیف او یسرن یسرن جدا آخری جوان با دی خشی دنیا کی آخرت بنو خیلی کسن چی مقی تیر شو والا آخر خیر لکا من اولا فایدا پراختا فانسب فس کل چی بیان شیط کل چی فارغ شیط دی بادارنا فانسب ندری کا بیان تا ویلا ربک فرغب اخبر رب تا شوک پیدا کو اخبر بلا شوک پیدا کو قرآن تا دا قرآن پا دائل بیانو دا قرآن لزوم بیانو خلق اللہ شوق پیدا کھا سورتی تین دا مکی سورت تے نزولن اتیش نمبر دے سورت بروج نبار نازل شوئے دے اور ترتیبان پینزر نبی دے سورت انشراح پسی لگے دے لے رب دا سورت دا مکھ کے سران مکھ سورت کر اول نمبرات کیو اس تاسینہ میں کولاو کرا قرآن تھا پل کتاب تا ہم پا دی صورت کے پہے مثالوں نہ ہوں جب پخانوں پیغمبران سنیم اللہ کلاو کڑوے دی ابراہیم علیہ السلام دی عیسیٰ علیہ السلام دی موسیٰ علیہ السلام دی نبی اسلام دی اجنور پسیر آرہ دویم ہو جب مکھ صورت کے اس بات در رسالت تیر شا دی صورت کے اس بات در توحید ہو دا اللہ اوالے ثابت ہو دی اجنور پسیر آرہ در ایم ہو جب مکھ صورت کے نمبر چار کے ہوئے چست دلتا دا نور پیغمبرانو ذکر دوچتوال بیانو دشان دوچتوال دیونی اور پسیر آڑا سالورم رابط مخی صورت کے وہ مایت کے وی فائدہ فرط حفان سب
دلته مثال په د سلور پیغمبرانو دیو جنور پر پسیو لگو پینځم او جمع حضرت کې آدمر پنځ کې وی سختې په ساسان تیاره سختې په ساسان تیاره دلته آدمر شپک کې وای فلهم اجر غیر ممنون چا چې په دنیا کې تقریبا تیر کو انو اجر ول الله در کې بي صاحب نه ختمېږي دیو جنور په تیران امتیازه د صورت صورت ممتاز په بیان سلور انبیاو خاص د فاره ترغیب تبلیغ چاہی تو گورا سنگ بیان نہ کری دی نہیں تو فلار دیا کریں تو بادشاہ نہیں ری دلی دو امتیاز صورت ممتاز ہے زبر چار بانے ولقد خلقنا الانسان فی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم بلہ دا شان نشتے سو مردد نو اس فلسا پھریم مقصد دا صورت صورت کے مقصدی مسئلہ ترغیب موحدین تا پیت بعد خپل و مشران بانے پختانہ وی لنڈی اگوی پلوڑا ادرے گا چیسے دی قام کے نغت کوا منگ وو معاہدہ قرآن والا تو وہ گرشتہ مشران اس سے کری دی مشران زنگ پیغمبران دی ابراہیم علیہ السلام طور تکلیفوں تیر کری دی پلار سا مقابلی بادشاہ سا مقابلی اور تا غردولے شوئے دی دارن عیسیٰ علیہ السلام دو مرک بندوبس شوئے پموری تومت لگی لے فاغت تومت لگولے شوئے او موسیٰ علیہ السلام و تاسو او ریدلے چٹول نا زیاد واقعات دا موسیٰ علیہ السلام قرآن کرا گلے 130 زیاد آگا واقع بیان شد پا قرآن تقریبا سا زیاد کل دا پیروان سرا مقابلی دی او کل دا قوم سرا بیا کل دا سامیری سرا کل دا قارون سرا تش تکلیب تکلیب طول عمر پا تکلیب کی تیر کرو حتی که جی بچے شو اگا بچے بیا لیدلے پانزوس کالا باری بیا بچے لیدلے پا مدین تلے دے اب اچھی التے تپوس کے بدلتے ہو موسیٰ نمی سڑے ہو مڈا گان آو وید آگو وی آگو بس خد اکڑی ہو دلتا شیب اسلام دوری اکڑی ہو اگر دان سر بوتلا پلا ربانی بس آگا چرتا لڑا اگر پری خود آو آخو چرتا شرمخ یا ازمریو خوڑا ہو دو پس را لیا زیو شو وی آگا دیشتے وی آوشتے وی رای والی چی رای ہوتا نغتی غاکی ہوئی وید موسیٰ ما نو دواره او بل سر دیر رو جرل اگو اتای بابا را دکن اگو اینا بچه وقت نیشته پانزوز که علاوه دوی سر ملاوشه ده موسیٰ علیہ السلام ای وقت نیشته مست عشقان ده عاشقان دائم لا حافون اللہ مطل دائم دالا پا ایشه که دالا ده کتاب پا ایشه که او سره چه مست شی اگا بیاد شیا پروانه که چه بچو تی خیال نکه و خزی تی خیال نکه و دیتا اگا بیاد دور دالا پا ایشه که برا لارش ده پروا پیچانی و تین بیان دا مقام دے ذکر دا مقام دے امرات مکین دے ذکر دا مکان امرات مکین ابراہیم علیہ السلام جی کم دا تھا اجرت کرو نا غدا کی دا خونہ اون ڈیر ہوئی تین ویلے کی تین انزر انزران دیرو او دیتون ذکر دا مکان او مراد مکین کم دا کہ عیسیٰ علیہ السلام پیدا شو تا زیتون زیاتو اتور سینین دا اگا مقام دے چی موسیٰ علیہ السلام تا اڑنبائی و حی نشی ہوا احاد البلد الامین دینا مراد مکر مکین مراد نبی علیہ السلام نو شاید دے حالت دا ابراہیم علیہ السلام چی ابراہیم علیہ السلام سور تکلیفوں تیر کردی نو تا دا اگا نوسی نی پختانا دا اگا نوسی دی اورا با نو اگو گورا پلار تا حق ویلی باچا تا حق ویلی اور تا گردولی شوئے ملکی فریخ دیں پا بچی چار را خلی بچی قربانو تا سور قربانی ورکران و زیتون شاید دے حالت دے زیتون والی اندی عیسیٰ علیہ السلام چی عیسیٰ علیہ السلام بی پلار پیدا شوئے دیں اگر تو بطون دی یہود پی جدا ہو اب یاد اگر مرگ بندو بسو نشوی دی بیا پیرا پورتو نشوی دی اب یاد پیرا غلی دی یہود پولیس ابھی اللہ بر اچت خجول رہے نو تاسو اکڑو تو خم دا اگر مقتدائی کنا مولئی سیب تو خم ویچی العلماء و رسول انبیاء و تور سینین شاید تور سینین یعنی اگر صاحب دا تور سینین چی چاہتا وحی شوالتا موسیٰ علیہ السلام چی موسیٰ علیہ السلام گورا پیدائش سرا سین تا گردول شوید دا تکلیفونا مور پسندک کی بند کرے سین تا گردول بے دشمن کرلوی شوید او بیا اگر سڑے و جلے دے
ابیا مدین ته ته لس کاله بیا مزدوری کړ د شیب علی اسلام اچو افات راضی لس کاله بعد نو خدت پات شوی دا الله ته اذهب له فرعون انه توغا په منډه راغله د لس شپو مدل پشپکه کړه او راغله او ورور ځان تر کړه د فرعون پستله سالویخ کار مقابله هر ود مرګ خطره کله په سایرین او کله بل سه لیکن موسی علی السلام خپل مشن نه پریخه نو کته پیغمبر وارزان ته مولوی سیم نو موسی علی السلام ته ګورم او هاذا البلد الامین او شاید صاحب د دې کلی امن والا چې دا کلی د امن دی لیکن دا صاحب د دې کلی د مرګ بندوبست پکې شو اثر تکلیفونه د پیدایش نه مخکې والی سه وفات شوی دی ا بیا نور تکلیفونه د قوم نه نو تا تکلیف تیر که دا څلور شواهد دا رستو دا جواب قسم دی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم په تاکید سره پیدا کړی موږ انسان په ښایسته جوړ کړي دا مخکې که څلور انسانان تیر شو دا هم دک کشان دي لکه ستا دوه لاس وي پر لاس کې پنځه ګوتې وي دوې سترګې وي دا نه چې سترګې زیاتې وي یا غوږونه زیات وي یا سرونه غټ وو ستا په شان دي په بدن کې نو ته وایي دا ګران کار دی هغې دا کړي نه دي ستا مشران نه وي څنګه چې ستا بدن دی دا شان الله هغې له بدن ورکو ستا او د هغې یو شان بدن دی خو غیرت ځان کې راول لکه د هغې ښکلی جوړ هر یو شی الله پیدا کړی ټیټ غویې دی که سپی دی که خر دی که چر دی که دوه خپو دی که څلور ټیټ دی سر یې کته دی ولې دنیا له پیدا دی ا انسان له په دوه خپې پیدا کړی نیغې پیدا کړی دی دی اسمان له پیدا کړی دی ځان دی به صرف سر کته کوي الله ته نو د دور ځان ذلیله که اسپل صافلین شو چې هغه د ځان په شان مخلوق ته بیا مړی ته سر کته قبر ته سر کته کوي د پیر په خپو کې سر وغورځو دا ښکلی شکل الله ورکړو هغې ځان ذلیله خوار کړه ولقد خلقنا الانسان په تک سره پیدا کړی موږ انسان په ښکلي جوړ کې ځان الله پیدا کړی د خصوصي شی الله پیدا کړی ځکه په ده کې ډېرې زیاتې په انسان کې الله دومره کوالټۍ اچولې دي دومره صفتونه خو چې صفتونه دی لږ رابهر کې لږ ګورې اوس که دې ټوله اودی یا ټوله دغه ټي وي ګوري یا هغه شی ګوري مخې ته نیولی ټیپ داسې موبایل نو ده کې هغه شی نه راوچتېږي محنت به کوي نو بیا بدن کې الله دور طاقتونه اچولې دي که نه چې دې هر څه کولی شي دغه دور طاقت الله چولې چې دې مری ته تخته ابه تختې دي خو دې ته ځان کلک کی دغه ارتور ګرمه ته واچې یو دوه یو منډه د ګرمۍ کې بیا د بدن سر سټ شي که سخت زړه دې واچې ان یو دوه منډه بدل ساړه کی بس بیا بار بیا به بدن سټ شي دا انسان عجیب دا دی کائنات خلاصه الله جوړه کړی دا نو دور خپل شکل درکړ انسان او تا دا الله حکمونه منو ته د خپل مشران په قدم لا نړ شوي نو سو مرد نه اوس فلسا پیری نه بیا واپس کو موږ د لاندې نه لاندې سپی نه لاندې شي د خر نه لاندې شي د خنزیر نه لاندې شي د کوي ته قرآن نو راغلی کتاب نو راغلی پیغمبر نو راغلی او د پیغمبران راغلی کتابونه راغلی دی دا نه لاندې دی سپی مرام ملال نه پیژني خور مور نه پیژني غویو مرام ملال چې دا د مالک پټی که دا پردی دی دی هم دغه بس خیټه پس ډکوي مور خور دی هم نه پی هغه هم نه پیژني نو دی دا نه لاندې شو سره د عقل نه الا الذين امنوا مگر ندی لاندې لاندې هغه کسان امنوا چې ایمان راړو چې عقیدې په توحید شو عمل وکړه عمل وکړه په سنت د پیغمبر فلهم اجر غیر ممنون دی دفار اجر دی نه خط بیدون که اما یو کاذب کا نو سشی اماده که تالا پا در روز جنتیا بانه پا در بیان نبی دین پا قیامت بانه چی دا بیان اوش چی اللہ درجی ور کئی تا دی پیغمبرانو تابی نو اوست تا ولی دی پیغمبرانو پا نقش قدم دی اگر کم شده چی تی اماده کرده پا تکذیب بانده قیامت علیہ السلام بے حکم الحاکمین انا دے اللہ لوی فیصلہ کون کے فیصلہ کون کو نہ دے